د لوی خدای په نامه او ستاسو په اجازه زه به یو زوړ شعر د دې نوي کتاب نه تاسو ته ولولم. د شعر عنوان دی دا زما زړې جرابې. دا زما زړې جرابې دا زما د تورې نښه چې ماښام کوټې ته راشم هره خوا یې غورځومه چې سهار له خوبه پاڅم تر غرمې یې لټومه. دا زما زړې جرابې ډومبۍ پښو ته مې نږدې وې اوس یې هر څه پاس راکاږم بېرته ښکته راستنېږي. دا زما زړې جرابې وازه خولۍ د بوجۍ ده چا واښه پکې منډلې دواړه پوندې شړېدلې لکه تشه مشوڼۍ ده. داسې ورځ به کله راشي داسې ورځ به کله راشي چې له خوبه راوچت شم د جرابو پته نه وي تر بېګاه پورې رخصت شم. نه دفتر وي نه چوکۍ وي ټوله ورځ په پولو ګرځم او په پښو کې مې څپلۍ وي. مننه.